خکلیا واری دشما خکلیا خکلیا زار دشما خکلیا واری دشما خکلیا خکلیا زار دشما که بغم جن در پس نیم گناهگار دشما زکه جانان تر مارا گرزینو ولار دیم زا که جانان تر مارا گرزینو ولار دیم زکه جانان پر ما قدم دینو حوار دشم ز تمنا دیو غریب ما ز تمنا دیو غریب ما ز پټه خیم د زور ور هله خو نیم چې اظهار دشم جانا نه هیڅ می بهانه د درتلو نه جوړی کی جانا نه هیڅ می بهانه د درتلو نه جوړی کی داستا د کلی به ملا شم چې پوار دشم ولی بیا ول د زلف نرا غرزوی غاړی تا ولی بیا ول د زلف نه را غرزوی غاړی تا کدی دسترګو فیصله د چپدار دشم زکه دی تلو تر سیګم توري خاوري دشم زکه دی تلو تر سیګم توري خاوري دشم زکه دی سنو تر سیګما غبار دشم خکلیا واری دشما خکلیا خکلیا زار دشم کب غم جندر پس نیم گناهگار دشم د انعکاس رادیو درنو اوریدونکو او د لالزار ادبی او هنری خپرونې درنو مینوالو سلامونه او نیکی هیلی می ومنئ. هیله مند یم چې روغ رمټ خواښ او خوشحاله بیاست. تمه ده چې تیره اونۍ به مو په خیر او خوشحالۍ سره تیره کړې وي. د ژوند هر شیبه درته له خوښیو او نیکمرغیو څخه ډکه غواړم. زه حضرت یوسف زیم نن شپه را سره د پښتو ژبې ځوان شاعران چې د خپل شعر سره لیونۍ مینه لري دوی هڅه کوي چې د پښتو ادب دپاره هغه څه وپنځوي چې ژبې او فرهنګ ته خیر ورسیږي. نو پمدې هیله او پمدې امید به دا خپرونه وړاندې کودرته او تاسې به زموږ خپرونه تر د پیل نه تر پایه اورئ. دا به ستاسې ادبي تنده ماتوي. زه باوري یم چې د ترنم مینوال د دکلمې مینوال به دمګړي ټول کارونه پریښي وي او زموږ لالزار ته به ناست وي او خپل ادبي تنده به ماتوي. د زړه راښکون کې غږ خاوند تویب زړګی را سره د ترنم په برخه کې مرسته کوي چې دا خپرونه تاسو ته ښکلي کړي او د خپل غږ خواږه له تاسو سره شریک کړي. ورسره کریم الله احساس صاحب په لومړي ځل موږ سره په خپرونه کې ناز دی او دی نو ځوان شاعر دی. نوی نوی د شعر او ادب میدان ته راغلی دی. دلته خپلې تجربې شریکوي د شعر په ژبه. هغه شعرونه یې چې چمتو کړي وي او دا یې ښه ګڼلي وي چې تا یې سره شریک کړي هغه به د احساس صاحب له خوږې ژبې اورو. همداراز اجمل اظهار صاحب چې دیم زلمکی شاعر دی را سره په خبرونه کې ناز دي. درې واړو خاغلو شاعرانو ته هرکلی وایم. ستړي مو شي په خیر راغلی. ډیره زیاته مننه. خوشحاله اوسئ. تاسو هم خوشحاله اوسئ. هرکله راشي. زړګی صاحب وایي چې زړګی چې روغ له درد شي زړګی نه پاتې کیږي او سړی چې بی جانان شي سړی نه پاتې کیږي. سایل صاحب وایي نو او دا خو به کله ته بیا را تازه کوي او په خپل غږ به مونږ او مینوالو سره به شریکوي. خو سایل صاحب بل ځای وایي چې ولس جانان کا نو د ټول ولس جانان بشي. ولس جانان کا نو د ټول ولس جانان بشي. کلک په خپل ځمکه ودری دي اسمان بشي. او دا ته د خپل نومه ولی دومره لري تختي. دا ته د خپل نومه ولی دومره لري تختي. بس خو کزان ته دی افغان وې افغان ماشي. نو پم دی افغاني مینه به خبرونه پیل کو. ساسې د خوږ ترنم مینوال به په تمه وي. په مینه به مونږ هم درنه واورو او خپل مینوال به هم په خپل خوږ غږ باندې ونازوي. ډیره مننه. خوشحاله اوسئ سبزی صاحب. په لومړي سر کې تاسو ته سلام تخنیکی همکار ته د انعکاس رادیو درنې ادارې ته او ټولو مینوالو ته په دې هیله چې ټول به راته رک روغ او د صحت په جامه خوندي وي. ډیره مننه. خدای دې خلره مهرباني. بیتونه یو څو بیت وایم چې هیله ده چې د پام وړ مو وګرځي.
جون پخندا روان دے گلتا میں و خند لے جون پخندا روان دے گلتا میں و خند لے تاچ زپر خود ما بلتا میں و خند لے بلتا میں و خند لے جون پخندا روان دے گلتا میں و خند لے تاچ زپر خود ما بلتا میں و خند لے بلتا میں و خند لے ما خراواڑا ولو فوجا دگار استرگو ما خراواڑا ولو فوجا دگار استرگو چیزڑا اے اوڑو رانا غلطا میں و خند لے چیزڑے اوڑو رانا غلطا میں و خند لے تاچ زپر خود ما بلتا میں و خند لے بلتا میں و خند لے پا عذبی محفل کے خندار آوانی ولم دبے میں فل کے خندار ونے ولم چیرتا چمان خندل حلتا میں و خندلے چیرتا چمان خندل حلتا میں و خندلے تاچ زپر خود ما بلتا میں و خندلے بلتا میں و خندلے دیر خیال ریشتے میں سنگ یوزل در سارا خات میں شلے ریشتے میں سنگ یوزل در سار خات میں شلے چیستال سانگ میں واخیس پلتا میں و خند لے چیستال سانگ میں واخیس پلتا میں و خند لے تاچ زپر خود ما بلتا میں و خند لے بلتا میں و خند لے انبار ما واخست خپل لمن نور انبار ما واخست خپل لمن نور انبار ما واخست خپل لمن نور انبار ما واخست لمن نور چے غل میں و پی جند ملتا میں و خند لے چے غل میں و پی جند ملتا میں و خند لے تاچ زپر خود ما بلتا میں و خند لے بلتا میں و خند لے جون پخندا روان دے گلتا میں و خند لے تاچ زپر خود ما بلتا میں و خند لے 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 د جانان مرگ ماتا آسان دے د جانان مرگ ماتا آسان د جانان مرگ ماتا آسان دے چې دے ولاړی زب بل تو خندا او کپ خندا می خوشحالی گی کپ خندا می کپ خندا می خوشحالی گی زب خلگی لخندا ڈک گرزوم او هر سی
لوٹک پکی پاتی سدی ہر سے لوٹک ہر سے لوٹک پکی پاتی سدی اس میں کنڈر زڑگی تا غل ناراضی ہے ہے خا زڑگی مون تدیم دغه لنڈی او دارمانی سے بھی بیت را یاد ک کور دی ودان خوشحال اوسی زبا وریم چې د انبر سے د شیر مینوال او استاد غغ مینوال با د تیر ترنم نډیر خوند اخیسته وی نور ترنم نه دی هم اورو خو اوریدونکو ته ستاو د انبر پاړم دمرو وی چې لکه څنګه چې د صاحب شاه صابر سے شیرونه د کرن پخله را باندې خلګي او همداراز د غنی خان شیرونه د سردار علی ټکر همداراز د رحمت شاه سایل شیرونه د پښتو ژبې د یو منلی سندرغاړي گلزار عالم په غږ کې را باندې خلګي دومره د انبر شیر ستا په غږ را باندې خلګي د زما احساساتو خدای دې وکړي چې خمی تای سره شریک کړي تا سره څنګ کې ناست اظهار صاحب نو به د هغه د زړه خبرې د شعر په ژبه واورو اظهار صاحب مهرباني ډیره مننه ګران یوسفزی صاحب په لومړي سر کې تاسو ته او تخنیکی همکار ته درنې ادارې ته سلامونه او ټول اوریدونکو ته سلامونه نیکې هیلې وړاندې کوم تمه ده چې ټول به د صحت په جامو سنبالي ډیره مننه اظهار صاحب مو خو دغه دې ګوري چې خیو او تاسو ماشاءالله ښه تازه ښکاری ستاسو شعرونه اورو په مینه مهرباني شعرونه وایم چې هیلې مې ورژېدې لاړلې ګنډېرې شولې هیلې مې ورژېدې لاړلې ګنډېرې شولې د رابطې کیسې مې ټولې رابرسېرې شولې ما ویلې فکر به مې دې سره بدل شي مگر ما ویلې فکر به مې دې سره بدل شي مگر زما خو نورې اندېښنې ورسره ډېرې شولې او تللی کس مرا یادوا حفیظی هیله کوم تللی کس زړګی صاحب تللی کس مرا یادوا حفیظی هیله کوم بیرته برا نشي اوبه چې لورختېرې شولې او اسرائیل دلته ما نه سا اخیسته مګر هلته اسرائیل دلته ما نه سا اخیسته مګر هلته ستا له ډولۍ څخه انجونې را چاپېرې شولې اظهارا وختو چې سنم پسې مې زړه خوړلو اظهارا وختو چې سنم پسې مې زړه خوړلو اظهارا وخت د سنم کې سیم هېرې شولې او سبزی صاحب غزل وایم چې زه هم نختر په زړګي لرم خونې وایم اویا پر هر په زړګي لرم خونې وایم پچاودو شوند درت مسک شم چې مایوس نشي پچاودو شوند درت مسک شم چې مایوس نشي د غم سندر په زړګي لرم خونه وا او لیار جدایم تنها دغه مسله خو نه ده یوسف زی صاحب لیار جدایم تنها دغه مسله خو نه ده ډیر سختره په زړګي لرم خونه وا یوی سپیڑی بانی سل مخ خوگی گی کنا یوی سپیڑی بانی سل مخ خوگی گی کنا یو خبرا پزڑگی لرم خونی وایم او احساس سب غم که تجبه دا اسمان ستور سر هم کرم مگر غم که تجبه دا اسمان ستور سر هم کرم مگر لده بهتر پزڑگی لرم خونی وایم او یوسف زی صاحب وروستی بیت داسې ده چې د دریاب غاړه ده اظهار ځکه غلی یم د دریاب غاړه ده اظهار ځکه غلی یم ګیلې اکثر په زړګي لرم خو نه یې وایم ډېر ښکلی ډېره مننه او د اباسین یوسف زی صاحب یو دوه بیتونه به درته ډالې وي چې په ګوګل دننه ټول پر هر یم په ګوګل دننه ټول پر هر یم زه د درد د هرې سړي کې نه خبر یم په دالان کې ورخطا ګرځم په دالان کې ورخطا ګرځم په خپل کور کې هم په شان د مسافر یم دغه ویتونه دې اظهار صاحب ته ډالې وي او اوس به د خپرونې
د بل درون میلما کریم الله احساس شیرونه واور احساس په لومړي ځل موږ سره په خبرونه کې ناز دے دے وړاندې لکه څنګه چې ما یادونه وکړه نوې شعر دی او شیرونه را سره په مینا واوري ډیره زیاته مننه یوسف زی صاحب زهم تاسو ته تخنیکی همکارانو ته د خبرونه ټولو مینوالو ته سلامونه وړاندې کوم هیله لرم چې د ژوندانه په ټولو چارو به برلاسي وسیږي مننه مهربانی زه لغزل نمخ کې یوسف بیت نوې ما ارشاد یو وجود کی جوړ دے ویر مقابلہ دا یہ وجود کے یہ وجود کی جوڑ دے ویر مقابلہ دا دا خواہش او دا ضمیر مقابلہ دا مقابلہ دا مننا یہ وجود کی جوڑ دے ویر مقابلہ دا دا خواہش او دا ضمیر مقابلہ دا زپو ہی گما ہم دا غلار سیدا زپو ہی گما ہم دا غلار سیدا مننا زپو ہی گما ہم دا غلار سیدا دا شیطان صد خنزیر مقابلہ دا زی سترگو کی دا خدای قدرت تا گورم زی سترگو کی دا خدای قدرت تا گورم ہا غہم گوری زیر زیر مقابلہ دا مقابلہ دا بے یور دیر زیات مننا زی سترگو کی دا خدای قدرت تا گورم ہا غہم گوری زیر زیر مقابلہ دا مقابلہ دا دلتا ہی سوگ ہم لچا سخا کم ندی زہارا دلتا حصو غمل چا سے حکم ندی دا پاچا او دا وزیر مقابلہ دا مقابلہ دا ما یوسو لفظ ہوا دا مین درکڑا ما یوسو لفظ ہوا دا مین درکڑا اس لما سر دا پیر مقابلہ دا مقابلہ دا تو جوندن نگلی مکو احساسا آہا سنگ سنگا دا جوندن نگلی مکو احساسا من دا خود تقدیر مقابلہ دا مقابلہ دا غزل ویما چھے اخمل خلی روزی اخمل خلی را اوزی زړه می لسینې را اوزی دوی چې توبه ما تکړی دوی چې لکابه را اوزی اخمل خلی را اوزی زړه می لسینې را اوزی دوی چې توبه ما تکړی دوی چې لکابه را اوزی مخ کې تر ډېر وګړي ډېر په احترام ولاړ دی چې را پسوک وس په ډار له دروازې را هاي څنګه څنګه مخ کې تر ډیر وګړي ډیر په احترام ولاړ دي چې دا به څوک وي څه په ډار له دروازې راوځي مشره لږ صبر شه ثواب دې د غصې درکوم مشره لږ صبر شه ثواب دې د غصې درکوم مشره لږ صبر شه چې سا مې له سینې راوځي له دې ګودره د شپونکي د شپېلې غږ مه غواړه لدی گودرا د شپونکی د شپېلې غږ مغواړه لدی گودرا اوس خاغلیا جنازې راوزی نه نه لدی گودرا د شپونکی د شپېلې غږ مغواړه لدی گودرا اوس خاغلیا جنازې راوزی آها زما د قام د پاړوګر عقیده نه ته پخه آها زما د قام زما د قام د پاړوګر عقیده نه ده پخه ځکه هر یو مار خود سره لودی راوزی آها آها او احساس د ورځې د غربت غمونه چرته پرېږدي احساس احساس د ورځې د غربت غمونه چرته پرېږدي د محبت غمونه ټول پسې د شپې راوځي ډېره مننه کور دی ودان په دیوالونو باندې خوله لګوم په دیوالونو باندې خوله لګوم تا سره نه کیږي تماس او شپه ده لیونه کړم احساس او شپه ده لیونه کړم احساس او شپه ده کور ته روان یم تشلاس او شپه ډیره مننه احساس صاحب کور دی ودان خدای دې خلره د باقیر صاحب دا دوه بیتونه د استاد تخلص ته ډالی وی او زړګی صاحب بیا هم دې ته چمتو دی چې موږ د ترنم پټال وزنګوي زړګی صاحب لته یو بل ترنم اورو د زړګی صاحب ترنم به هم اورو خو درنو اوریدونکو تاسې له انعکاس راډیو نه لالزار ادبی خبرونه اوري اجمل اظہار صاحب او کریم الله احساس صاحب همداراز د ترنم بلبل تویب زړګی صاحب را سره په دې خبرونه کې ستاسې د ادبی تند د ماتولو په مخه ناست دي اوس د زړګی صاحب د ترنم خوږو تر سره کینی زړګی صاحب تاسو مهرباني وکړي ډېر مننه یوسف زی صاحب مخکې د ترنم نه یو دوه بیت وایم چې زما نه منې زما زړګیا چې زما نه منې زما زړګیا یو ورځ به واوړې په بلا زړګیا خلک
تمام شپ خوبونه کوي خلق تمام شپ خوبونه کوي خلق تمام شپ خوبونه کوي ته په جڑا کړي شپ سبا زړی هي به تو نوایم هله دشي ادب تند مو په خړو بشي اوري مهرباني چې بیگاتا کسبا معلوم ندا چې بیگاتا کسبا معلوم ندا زبخلا مرمدا معلوم ندا چې بیگاتا کسبا معلوم ندا مرگ نژدې راته د سر ګل بڑو دے مرگ نژدې راته د سر ل بڑو دے ته چې بیا راځي نو بیا چ بیا رازی نو بیا معلوم ندا زبکلا مرمدا معلوم ندا چ بیگاتا کسبا معلوم ندا د سینې قفس نو ډای مرغ دے د سینې قفس نو ډای مرغ دے چمکړې د زړغلا معلوم ندا کڑے ددڑغلا معلوم ندا زبکلا مرمدا معلوم ندا چھے بگاتا کسبا معلوم ندا دزڑ راز میں گور پٹ درسا رساتا دزڑ راز میں گور پٹ درسا رساتا زکتاتا دا دنیا اللہ دا زکتا تا دا دنیا معلوم ندا زبکلا مرمدا معلوم ندا چ بیگاتا کسبا معلوم ندا زندگی انبرت رسا روکڑا زندگی انبرت رسا روکڑا صبح پاتے یم تنہا معلوم ندا صبح پاتے یم تنہا معلوم ندا زبکلا مرمدا معلوم ندا چ بیگاتا کسبا معلوم ندا کتل یار ای روان ک یار لتا روان وی دا هل خون کی وی چتلون کی فجڑا روان وی آئے څنګه او کتل یار ای روان ک یار لتا روان وی دا هل خون کی وی چتلون کی فجڑا روان وی او
يم چې لیار سره روان نو زړه می ډیر خوږیږي يم چې لیار سره روان نو زړه می ډیر خوږیږي په هغه چا باندې چې دغه وخت نه روانه البتہ کمپوز باندھ کا لگو گی گے زڑگے سے پختو غزل پو ہندی کمپوز کی سنگت دمرا پہ ہنر زائے یعنی سمر ریاضت کے اور تھا ٹھیک ہے مولانا زب دا خبر رالنڈ ہوں دے کما چاہ ڈیر بھی نہایت زیادہ شوق لارم او دا سے باز ترسن دے چپ ہندی کی ڈیر درد پروت دے بازی کا آغا پاغا باندے الفاظ باندے ہم نہ پوئے گما نو آغا موزیکی آخلی آغا انداز آخلی مال زکا چاہ آغا کے ڈیر درد ہوئے او بیا چاہ زا آغا دا پختو غزل تا او بیا دا پختو زوانان سره کم چې غزل لیکي او څنګه انزور راخلی نو غنه بچ دې هندي طرز کې زاد شو من خو دې سره چې بلا خوند راکې ځکه چې غدوار زلک سمون خوري ها تا د پاره دا کار دوم را سخت نه دی فقط سندري هندي کمپوزونه اوري او به پښتو غزل چې په قالب کې ځای اغم د انور سه بختور او به خپل مینوالو سره شریکوي ډیر مننه زړګي سه خدای دې خلره د اظهار سه د شیر ویلو وخت را رسیدلې درنو ورېدونکو را سره اوسې اظهار سه را سره اوري د احساس سه غزل به هم اورو بیا به زړګي سه درته ټپی کې هغه ټپی چې تاسی بورنا ډیر خوندو ناخلی نو ورته پته مشي اوس بد اظهار سه غزل وور گرانی یوسف زے سے ډیر مننه چې بیا دې دعوت راک کری خوای مچ د زړګي درد او د چنارو لیدلی و چپانا د زړګي درد او د چنارو لیدلی و چپانا د ژوند مثال می پانګار ولیدلی و چپانا هاي یوسف زے سے پما خامی باندے می لاړې د زړګي د لباغا پما خامی باندے می لاړې ل زړګي ل باغا ز شما سهار ل دلی و چپانا د زړګي پما خامی باندے می لاړې د زړګي ل باغ نا ز شما سهار ل دلی و چپانا او په دې خاطر زک پزمک باندے نګدم قدم احساسا پدې خاطر زک پزمکه باندې نګدم قدم وایم چې ما ته بشیار ولې دلی و چپانا ډیر او نور بابا ور پدې نامرد خلکو نکړم نور بابا ور پدې نامرد خلکو نکړم از خوې کړم خوار زار ولې دلی و چپانا او زړګې سه وایم چې بیا به کوم یل ما شکی جدائی وایم چ بیا بکم مین لما شقی جدائی چکل او گورم پلارو لیدلی و چپانا دیر او کٹ مٹ ہم دے تے اس ٹول زندگی ورتا دا کٹ مٹ ہم دے تے اس ٹول زندگی ورتا دا اس وقت کو گور اظہار لیدلی و چپانا سب جیسے غزل وائے مچے پنم انسان تے احترام کوا خدای مہربان دے پنم انسان تا احترام کوا خدای مہربان دے د سول غد په پختون قام کوا خدای مہربان دے او د بل جیب پیسې خل دمرا آسان ندی د بل جیب پیسې خل دمرا آسان ندی زویا قربان دے شم ناکام کوا خدای مہربان دے مونږ به یو ځای شو خود واپ کی اړینه ده او مونږ به یوزیش خود واب کی اڑینا دا او یو ڈوڑی دا خدای پا نام کوا خدای مہربان دے سب زیر سے ستا دا بلتون بادو حلے دے بیمار پروت دے ستا دا بلتون بادو حلے دے بیمار پروت دے پٹ پٹ تپوسی پا مخام کوا خدای مہربان دے ساقی لمڑے ظلم کدیتا دی را غلے یما ساقی لومړی ازل مې کدی ته درا غلې ما نسبت د نور په ما پام کوا خدای مهربان دی درنه بهیر شي زهارا خو یو شرط به منی درنه بهیر شي زهارا خو یو شرط به منی هر زل په خپل وخت دی آرام کوا خدای مهربان دی
ډیر مننه استاد پیرزوینی هم له دواړو غزلونو دی درنو اوریدونکو تاسو لالزار ادبی خبرونه له انعکاس رادیو اوري او سوشيبي نوري هم لرو را سره پاتې شي د احساس غزل را سره واوري بیا بده زړګي سه خوږی ټپی هم در باندې اورو احساس تاسو مهرباني وکړئ ډیر زیاته مننه ز غزل وایم غزل د سیده چې په بلام واړوي د پاک زړه اراده ما تکړي څنګه څنګه په بلام واړوي د پاک زړه اراده ما تکړي ځینې چې وخاندي په خدای زمونږ توبه ما تکړي مننه دا جنې دومره په خپل ځان مینه شوې ده چې دا جنې دومره په خپل ځان مینه شوې ده چې ځان تزیر وګوري د قصد آینه ما تکړي هغه خیال نه ده دورځی چې تسبیح ګرځوي هغه خيار نه دی دورځی چې تسبیح ګرځوي نه هغه خيار نه دی دورځی چې تسبیح ګرځوي هغه خيار دی عبادت چې څوک شپه ماته کړی واه یو کلیوال د خار اسکر رور ته قتل ویلې مننه اظهار صاحب یو کلیوال د خار اسکر رور ته قتل ویلې سوله د خدای را ولی امن دی نشه ماته کړی واه جی ډیر خبرت نن هم هغه سړی په مونږ جنگ را واغړنلې نن هغه سړی په مونږ جنگ را واغړنلې څوک چې د مچ په زهرو منډه کړي روژه ماته کړي مننه راته پتلو کې وای زار احساس تاسو ویل راته پتلو کې وای زار احساس تاسو ویل خواهش په ولم سوي ذهن راته خوله ماته کړي ډیر مننه احساس سے لتا ہم او زڑگی سے بمدار ازلا خوگ اظہار سے بنا ہم چی زمو بلن مو و منلا خپل خوگو شیرونو مخ پرونه خیسته کړه درنو اوریدون کو تاسو به خپرونه تر داد مخ وخه کړي وی د زړګي سیب ټپی را سره واوري لټپ وروسته به خپرونه پې ته رسیږي موږ ته اجازه راکې تر بلې چې بیا ستاسو درانه چوپړ ته حاضریږو په لوی الله مسپارو خادو آباد وسی وخر بیا په وطن راشي زب دیار دغاړتا اوکړ ملا سونا هو مسافری یا مسافری مزړ نریک سوچ دکلی باس کوی جڑا رازینا جانا نس لپٹ پٹ گرزے زان لخ کا رکا چھ دیو اکڑم دی دنونا او اپا ما دی زرا شندلی نا دی چدلا ٹین پرنا غواڑی او دیدننا پزڑ میں او اللہ خبر دے اید دنیا بے علم پسل خبر او ما وسوک مد حال خبر ناشمل اے اے ولگلو ڈگ زڑ گے و تور لہ توڑما بے وفائے مکھڑ نا دا او تچ اوبرا خڑوے بے وسیا ما ودا تچ دا سدا سکے گے داس وزدر سرداسی اداس شما جانا تو خدا سنوے جانا تے خدا سنوے دچا خبرے دے ضرور ضرور منال دے
او د چا خبر دی ضرور من لی دینا درد پزړنو کې بچي لکا دمار کوي مار کوي یاران یو کار کوي چې بد وخت گزار کوي گزار کوي درد پزړنو کې بچي لکا دمار کوي مار کوي یاران یو کار کوي چې بد وخت گزار کوي گزار کوي ماتا دنوائی چزان وجن مدا کوما ماتا دنوائی چزان وجن مدا کوما کس یو کار کوی نستا انتظار کوی انتظار کوی کسو یو کار کوی نستا انتظار کوی انتظار کوی یاران یو کار کوی چ بدو کے گزار کوی گزار کوی درد پزڑنو کی بچی لک دمار کوی مار کوی خابیائی سویل جرگا کوی کنا کوی خابیائی سویل جرگا کوی کنا کوی خجنن سویل سڑے وجنی کلار کوی لار کوی خجنن سویل سڑے وجنی کلار کوی لار کوی یاران یو کار کوی چ بد وخت گزار کوی گزار کوی یاران یو کار کوی چ بد وخت گزار کوی گزار کوی درد پزړنو کې بچي لکا دمار کوي مار کوي خدای دې هغه سره حساب پتر هو مخړې دې هغه سره حساب پتر هو مخړې سید غند د زړونو کاروبار کوي کاروبار کوي یاران یو کار کوي چې بد وخت گزار کوي گزار کوي درد پزړونو کې بچي لکا دمار کوي مار کوي یاران یو کار کوي چې بد وخت گزار کوي گزار کوي